الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يورزوا ويقولوا سحر مستمر وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بين يدي الساعة التسليم الخاصة وفجو التجارة حتى تعين المرأة زوجها على التجارة وقطع الأرحام وشهادة الزور وكتمان شهادة الحق وزهور القلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم اللهم بارك على كما باركت على إبراهيم اجت من مسلمانان ورونو تیرو جمعو کی علامات د قیامت نشانه نخی د قیامت تقریبا سلیخ بیان شیوی او نلبو من شان لا د احادیث مطابق یوسو خبری نور حکم د الله په فضل اللہ پاک دی صحیح بیان او بیا پاکی منی منطولو لا دا عمل کلو توفیق راکی او دا کمی فتنی یا کم دور چی دے اللہ پاک دی دا فتنونا منگا و کل مسلمانان بچ کی ازت پندو
د قیامت هغه نښې او علامې چې کومې دي په هغې کې کومې څلوېښت چې بیان شوې نو هغه خو تېرې شوې انشاءالله نن چې کومو نښو کومې نښې یا کوم حدیث ما وو هغې باندې خبره کوم دا حدیث د ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی هغه روایت کې هغه وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې د قیامت راتلو نه مخکې به دا کار هم کېږي دا به هم کېږي دا به هم کېږي دا به هم کېږي داسې ډېرې خبرې کړې دي نو په هغې کې یو دا ووایي چې د قیامت راتلو نه مخکې به داسې خبرې شي چې سلام به صرف په خاص پېژندګلو والا باندې ویلې کېږي عام خلقو باندې به سلام نه ویلې کېږي دې باندې تېرې جمعې له خبره شوې وه او دویمه خبره نبی علیه السلام دا وکړه دا یې سلام والا کومه نښه چې ده دا ما مخکې جمعه کې ویلې وه دویمه خبره نبی علیه السلام دا وکړه چې داسې چل به وشي چې تجارت دا به عام شي تجارت به عام شي هر سړی به تاجر شي اکثر خلق به تجارتګر شي تجارتونه به عام شي او تجارتونه به دې حده پورې عام شي چې بیا به واړه هم تاجران وي سوداګري بوډاګان به هم تاجران وي سوداګر به وي ځوانان به هم تاجران وي سوداګر به وي او تر دې پورې به دا تجارت عام شي تر دې پورې چې دا زنانه چې دي ښځه دا زنانه به هم تاجران شي دا به هم دوکانونو کې کینی دا به هم سوداګانې خرڅوي دا به هم ډیلینګ کوي دا به هم ګاک راټینګوي دا به هم ګاک سره خبره کوي دا به هم مطلب په یو داسې ځایونو کې به کینی چې بیا به زنانه هم تاجران شي سوداګرانې به شي دوی به هم سودا خرڅوي او تر دې پورې چې سړی به هم تاجر وي نو ښځه به هم تاجر وي سړی به هم تاجر شي ښځه به هم تاجر وي دا یو نښه به ده انشاءالله او بل نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل چې رشتو تعلقات چې کوم دي دا به ختم شي سله رحمي چې کومه ده دا به ختم شي دا هم ما مخکې جمعه کې ویلې وه او دا بله دا ده چې داسې وخت به راشي چې خلق به د دروغو ګواهیانې کوي دروغو ګواهیانې به عام شي دروغو ګواهیانې به ډېرې زیاتې شي یو سړي ته به نه پتې نه به تې خبرې ګواهي له به راشي ګواهي به وکړي او دا دروغو ګواهي به دنیاوي مفادات تعلقات رشتې یا نورو خبرو دپاره به کېږي دا خبرې او دارنګې بله خبره ده نبی علیه السلام وفرمیل په دې حدیث کې چې حق چې دی حق حق به څوک نه وایي حق خبره به نه کوي څوک دې دپاره به نه کوي که زه حق ووایم پلانکی زما ملګری دی ما نه خفه کېږي دې دپاره به حق نه وایي زه حق ووایم پلانکی ماله قرض پور راکوي بیا به رانه کي که زه حق ووایم فلانکی به دا چل کوي داسې به وشي لهذا حق په ټول به شروع شي حق به بیا څوک نه ښکاره کوي او دارنګې بل نبی علیه الصلاة والسلام ووایي و ظهور القلم قلم کار به ډېر زیات شي قلم به ښکاره شي صحافت به عام شي میډیا به زیاته شي او کتابونه به زیات لیکلی کېږي اخبارونه به زیات چاپ کېږي خبرې به زیاتې لیکلی کېږي فیصلې به کمې کېږي یوه یوه فیصله چې قاضي صاحب ته پېښ شي جج صاحب ته نو هغه به پنځلس رجسټرې ډک کړي پنځلس کاله یې وکړئ پنځلس کاله به هغه ځي پنځلس کاله به د جج سره چې کوم ریډر دی دا به ټوله فیصله لیکي وکیل چې کوم بیان کوي هغه باندې چې کوم اعتراض یې دا به لیکي شل کاله د دې سړي زندګي به پکې لاړه شي فیصله به ونه شي لیکلی کېږي به لیکن کېږي به نه قلم به ډېر تیز شي قلم به عام شي د قلم کار به عام شي نو بهر حال دا یو څو خبرې چې دي دې منې انشاءالله زه نن خبره کوم کوم آیات چې ما وویل د هغې ترجمه دا ده اقتربت الساعة وانشق القمر قیامت را نزدې شو را ورسېده وانشق القمر سپوږمۍ دوه ټوکړې شوه نبی علیه السلام د دې مېلمه خبره کړې وه
چې نبی علیہ السلام سپوږمۍ ته ګوته ونیسله وانشق القمر نیمه سپوږمۍ یو طرف ته لاړه نیمه بل طرف ته لاړه وانشق القمر سپوږمۍ ټوکړې شوه کافران ورته ته مونږ څه نبی علیہ السلام دې ته مونږ څه معجزه پېښ کا نبی علیہ السلام یې ګوره سپوږمۍ ته سپوږمۍ ته ګوته ونیسله چې ګوته سپوږمۍ ته ونیسله سپوږمۍ دوه ټوکړې شوه الله پاک اقتربت الساعة وانشق القمر دی کافرانو تا نه دا مطالبه وکړه چې ته دا سپوږمۍ نیمه کا الله پاک وی سپوږمۍ خو ما نیمه کړه لیکن قیامت په علامو کې یوه علامه دا ده چې سپوږمۍ به نیمېږي سپوږمۍ نیمه شوه نیمه یو طرف ته لاړه نیمه بل طرف ته لاړه نو چې کله سپوږمۍ نیمه شوه نبی علیہ السلام کافرو ته وی اوس خو ایمان راوړی اوس مسلمانان شئ زما رسالت ومنئ زما نبوت ومنئ ما چې کوم پیغام راوړ دی هغه ومنئ کافر و ان یروا آیة یعرضوا ویقولوا سحر مستمر کله چې کافر ولیدله سپوږمۍ دوه ټوکړې شوه جدا جدا شوه نیمه یو طرف ته لاړه نیمه بل طرف ته لاړه کله چې دا ولیدله یعرضوا مخې واړه داسې یعرضوا سپوږمۍ ته بیا نه کتل یعرضوا نبی علیہ السلام ته نه کتل یعرضوا نبی علیہ السلام خبرې ته نه کتل یعرضوا مخې واړه ویقولوا او شان یې داسې وی سحر مستمر دا جادو دے دا سحر دے تے کہ ہمیشہ مستمر تا ہمیشہ دا سحر کر دے ہمیشہ دی دا جادو کر دے خلق دے زان تا پا جادو منی روارول سپوکمائی دی پا جادو منی ما تکلا دا تک چکی می خبری کئی تا ساہری تا سحر کئی نبی رہ سلام دے وی وَإِن يَقُولُوا وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا دو چه کلاس نخوینی کلاس نشانوینی دو مخواری او دا وی سحر مستمر دا جادو دے دا تا جادو کئی دا تا جادو کئی نبی علیہ السلام و السلام ابن مسعود روایت کئی عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عن قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام نے ابن مسعود روایت کی ابن مسعود فرمائے ان بین یدی الساعة یقینا د قیامت نمخ کی د قیامت د راتول مخ کی بس نخ راضی اگی کی یو دادا ان بین یدی الساعة تسلیم الخاصة خلق با سلام په هر چا منی نه وی هر سړی منی بنوي تسلیم الخاص عام خلق منی با سلام نه ویل کیږي خاص خاص خلق منی با سلام وی خاص خاص خلق ته با سلام علیکم وی عام خلق ته با سلام نه وی عام خلق ته با سلام نه ویل کیږي دې مې تیر جمله خبره شي نبی علیہ السلام حدیث ته دی سلام بارکی چې افشو السلام سلام عام گئی او سلام کوي پاغه چا مانی چې تاسو پی جنې او کنه پی جنې سلام تاسو خپل کور ته دن دځه سلام بکوي خپل خزی ته هم سلام کوي کم سره جبار نراغه ک سره بار نراغه خزی کور کې نه سلام سره وي السلام علیکم او ک سره کور نه تاسو خزر له بار نه هغه وي السلام علیکم دا سلام وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وي کم کور کی چې سلام ویل کی سلام دعا دا دا کور با د مصیبتونو نه د تکلیفونو نه د پریشانیانو نه د عذابونو نه د رنګي د مرزونو نه دا کور محفوظي کم کور کی چې سلام عامي کم کور کی چې سلام عامي زکا ماشوم بار لار دند راغی السلام علیکم بل یو سوق بار نراغی سره راغی السلام علیکم بل یو زنانه بار نرالوی السلام علیکم په خیر رالی پکی بیشه دی پختو کې په خیر را لې خدای دې وبخښ دا به کې بیسې دې ته په خیر را لې ته په خیر را لې دا په خیر را غلې هغه په خیر را لې دا به کې بیسې دا په خیر را لې پختو خبره ده دا خاندانی روایت دي دا سلام نه دي نه د سلام په زی دي نه سلام عمر ثواب ورته ملایيږي په خیر را لې معنی مطلب ته خیر سره را لې هغه دې خدای دې وبخښ دا اوس دې پختو یو خبره ده دا سلام نه دي دا سلام نه دي سلام نه عمل بدل دي نه دي سلام په زی کار کوي نه دي سلام په شان ثواب کې ورسره نبی عليه السلام وي چا چې وي السلام علیکم هغه ته لس نه کوي میلاو شي او چا چې ورته وي وعلیکم السلام جواب کې وي ورحمت الله وبرکاتو چا چې دا وي هغه ته دیرش نه کوي میلاو شي بلې معمولي ټیک لس نه کوي کم سړی وي السلام علیکم نو بل سړی مني وعلیکم السلام واجب شو بیا جواب ضروري خامخه ورکوي سلام نو دا دین دی دا اسلام دی لیکن دا دا چې موږ چې کور ته دنده کیږو خپل خزه منی سلام دا موږ ته
شرم کاری یا خزه خوان من سلام دا شرم کاری دا او بازه که دی سلام قانون دی پدی فقط علاقو که سوک ببار نشوک زنانه راشی کور که ناری نی اغاوات سر کتا که دی پیلاس کی دی او اردو که اومده دی جدا سلام انکو که سلام کی تا سلام کرد چورا سلام کرد تا دا دی انکو الفاظ دی پختو که بخیر را لیا خدای دیو بخدای پختو الفاظ دی لحاظا بکار دادا که منگا صحابه با چکل پلای روانو دو صحابه یا دری او منز که با ون رالا یو صحابی با ونی نه یو طرف داسی تاو شو بل صحابی با ونی نه داسی بیا تاو شو لو ولی مخی بچی لالا یو با دی ونی نه دی طرف تا بل با دی ونی نه دی طرف تا چی یو زی بشو وی بایو السلام علیکم بل بایو علیکم سلام سلام عام تایی بارال سلام دیر فضائل دی دیر ثوابون دی دیر اجر دی دا عام که خپل کورونو که خپل ماشومان خپل نارینا خپل زنانا دا دی پابند که چه بار نا کم کس راشی اغا با سلام وی بار نا کم کس راشی اذا قرآن حکم ده اذا دخلتم بیوتا فسلموا علی انفسکم زن نخبر نکم قرآن که اللہ پاک فرمائی دا قرآن حکم ده ها اذا دخلتم بیوتا فسلموا على انفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة قرآن کی اللہ پاک فرمائے فإذا دخلتم کلاچ تسدن دکے گئے بیوتا کرونتا فسلموا على انفسكم سلامو ہے بزان منی زان منی سلامو ہے سنگ زان منی یعنی مطلب تاخپل خزا منی سلامو ہے زیو منی دیوی لور منی دیوی مور منی دیوی رور منی دیوی خور منی دیوی زان منی دیوی کنا اغو ته نیکستانی کی دکن اغو ته خیر رسیدل تا ته خیر رسیدل لیکن اوس خزه سړی ناجوړه شي سپیټال کې داخلي نو سړی به سر نه بیا مور ناجوړه شي سپیټال کې داخلي سړی به سر نه تکلیف کیږي وی ځان له سلام وې فسلموا علی انفسکم تحیه من عند الله دا تحیه من عند الله دا توفه الله په کوئی توفه مې دلاله دا توفه واخلې دا توفه کورونو کې عام کوي هر ځای کې دا توفه عام کوي بازارونو کې عام کوي مجلسونو کې عام کوي تحیه من عند الله توفه دا د الله طرفنا لیکن الله پاک ور سره مبارکه طیبه دا سي توفه مې دلاله چې برکت والا هم دا ډېر د برکت والا توفه دا او طیبه ډېر پاکه ساګه توفه مې دلاله کړه الله پاک وي کذالک یبین الله لكم آياتي دغلنك الله پاک بياني تاسو تخبل آياتنا لعلكم تاقلون دي دي پارا جي تاسو عقل نكار واخلائي عقل نكار واخلائي سلام باركي سورة نور کی آيات تي 61 نمبر آيات جي تاسو کل قرون تي داخلی گئی سلام بوايا او کل سڑے کور تا بان سڑے کور تا راشی کرن او زنا کور کی خزي نو آغی تا سلام نور حرام کی پکار دادا بان مخ کی دی خوانی تا حقوق کی دا خبر ما کرده چه باب نه سړی راغی خوان راغی او ښځې ولیده سړی به ووي السلام علیکم ښځه به پاسي هغه سره به لاس میلاو کړي وعلیکم السلام قانون دا دی الله قانون دا دی خو پښتنو روایت خاندانی روایت دا دی زمونږه چې ښځه به نه خوان سره خبرې کوي نه به سلام وایي نه به تپوس کوي او لیور سره به غاړه غړی ګرځي لیور سره به سلام هم وایي تپوس به هم کوي په خیر به هم وایي هغه بعد نه څه شی راوړي هغه نه به اخلي هم خوان مخېله به هم نه ځي دا خاندانی روایت دی دا شریعت نه خلاف دی شریعت دا نه مني شریعت دا نه مني بهر حال یو دا دی سلام مني مخکې جمعه کې باس شو نبی علیہ السلام فرمائے تسلیم الخاص سلام سلام بخاص شی سلام بعام نی دیم وفشو التجارت حتی تعین المرأة زوجها علی التجارة تجارتون بعام شی کاروبارونه به عام شي هر ځای به کاروباري منډی شي هر ځای کې به کاروبار شروع شي هر ځای کې به دوکانونه سٹارټ شي هر ځای ته به روډ ووځي هر کلی کې به تجارت عام شي هر سړی به تاجر شي سړی به هم تاجران شي زنانه به هم تاجرانې شي دارنګي بوډاګان به هم تاجران شي واړه به هم تاجران شي واړه به هم سوداګانې خرڅوي واړه به هم په دوکانونو کې ناسي واړه به هم تاجرانې دا ټول به تجارت ګرځي نبی علیه السلام وفشو التجارة او دارنګي تجارتونه به عام شي تردیب عام شی حتی تو این المرأة زوجا حال التجارة تردیب پوری چه خزبا تعاون کئی خزبا مدد کئی دخوان پا تجارت کئی سڑے با ام تاجر اینو خزبا ام تاجر ای سڑے با پا دغه منی ولاړی په کاونټر منی ولاړی نو خزه به سامان داخلي ګاګله بور کوي که خزه په کاونټر ناستې نو سړی به سامان داخلي ګاګله بور کوي سړی به بیل جوړی نو خزه به ډیلیوري کوي سړی به تا سامان ورکوي یا به خزه بیل جوړی دا ټول به دوکانونو کې ناستي تر دې پورې حتی تعین المرأة زوجها تر دې پورې
سړی به سړی سره به تعاون شروع کړي، ښځه په تجارت کې، دا دواړه به تاجرانې، تجارتونه به عام شي. او بل روایت کې راځي د قیامت د نښونه یوه نښه دا ده چې بازارونه به نږدې شي، منډیانې به نږدې شي، د سودا اغستلو خرڅولو ځایونه به نږدې شي، خلق به نږدې نه سوداګانې اخلي، دوکانونه به ډېر شي، دوکانونه به زیات شي، سوداګران به زیات شي، تر دې پورې چې ښځې به هم سوداګانې شروع کړي، ښځې به هم تجارتونه شروع کړي، ښځې به هم مال خرڅول شروع کړي، ښځې به هم په دوکانونو کې کښېني، ښځې به هم په ګاډو کې نوکر ګاډو کې کلینډر یعنې شروع کړي، ښځې به دا کارونه شروع کړي، ښځې او سړي به برابر شي. بیا به د مغرب فلسفه راشي چې مغرب وایي چې عورت کو حقوق دیا جائے، ښځې ته د هغې حقوق ورکړي، عورت کو مرد کې برابر لایا جائے، ښځه به سړي سره برابر شي، ښځه به بیا دا دې حد ته ورسي چې سړی او ښځه به یو شان شي. دا به د ښځې او د سړي تمیز ختم شي. دا به څوک نه وایي چې ما سره ګاډي کې ښځه ناسته ده که سړی، دا به څوک نه وایي چې ګاډي کې د دوکان کې ښځه سودا خرڅوي که سړی. بیا به دا ټول عام شي. دا به د مغرب فلسفه راورسي او ډېر حده پورې دا وشوله. ښه، ډېر حده پورې وشوله او زموږ علاقې ته نه لا پاتې دي، نور تقریبا وشوله. ښه، څوک چې په ښارونو کې ګرځي هغو ته پته ده. وقطع الارحام، دا رنگی رشتی چې کوم دي د صله رحمۍ به ختم شي، خپل ولیانې به ختم شي، خلق به په تجارتونو کې مصروف شي، خلق به خپل تجارتونه کوي، خپل کاروبارونه به کوي، خپل بزنسونه به کوي، د صله رحمۍ به پاتې نه شي، صله رحمۍ به هېڅ قسم پاتې نه شي. دا به پته نه لګي چې دا زما خوریی دی که رواره دی که څوک دی که څوک نه دی. که خوریی هم دوکان ته راشي نو دوکاندار به یې دقسې ګڼي لکه څنګه چې یو عام ګاګ ګڼي، څنګه چې عام ګاګ ګڼي دقسې به خوریی ګڼي، دقسې به رور ګڼي، دقسې به تره ګڼي، دقسې به پلار ګڼي. هغه به وایي ما ته رور او بار سړی یو شی دی. څنګه یو شی دی؟ بار سړی وایي لا ښه ده پوره پیسې راکوي، رور اړو راکوي هم نه، رور راکوي هم نه، یا کمې راکوي ماله دې رور نه وایي بار سړی ښه دی. دارنګي صله رحمانی به دې حده پورې ختم شي چې صرف نظر به صرف څه شي کې پیسه کې بهي، نظر به څه شي کې کاروبار کې بهي، نظر به څه شي کې تجارت کې بهي، نظر به څه شي کې بزنس کې بهي. هغې کې به یو سړی سوچ کوي چې ماله پیده په زما رور کې ده، واره کې ده، او که بار یو سړي کې ده، ګاونډي کې ده، او که بار سړي کې ده. نو ګاونډي ګاک چې راشي، یا رور راغی ګاک څه شي اخلي، یا واره راغی، خوریه راغی، پلار راغی، نو هغه به وایي یاره دې پلار کې ماله پیدا نه شته، ځکه دنه خو زه ګټه کولی نه شم. نو دا شی مې چې بل چاله ورکړی نو پیسې به مې دنه ګټلې وي. صله رحمۍ خیال به نه ساتلی کېږي، پیسې خیال به ساتلی کېږي، د تعلق خیال به نه ساتلی کېږي، پیسې خیال به ساتلی کېږي، کاروبار خیال به ساتلی کېږي. خلق به دومره دغه جوړ شي، ماده پرست چې پیسو پسې به هر قسم قرباني ورکوي، خو چې پیسه راجمع شي بیا به زنانه خپل هم بار کې میدان ته به وباسي، خپل کور والا به هم دوکان ته وباسي، خپل کور والا به هم ګاډي ته کلن. زموږ پاکستان کې دا یو کې چې کومې کلینډرانې دي جنکۍ دي، دا زمونږ مطلب خویندې نه دي، زموږ د ملک جنکۍ نه دي. په ډایو کې کلینډرانې دي، کلینډري کې تاله به ټکټ راکړي، تاله به چیر دغه راوړي، جوس راوړي، تاله به دغه راوړي، برګر راوړي، تاله بل شی راوړي، ته به بټن وایه بس تا خواله راځي. دا زموږ د علاقو کې دا شروع شي دي. نو بیا به پیسه او پیسه، صرف پیسه او پیسه، دوړ ساده تر ماښامه پورې دوړ دغه پیسې دپاره بهي، ماښامه تر ساده پورې دوړ دغه پیسې دپاره بهي. که د مونځ د عبادت خبره به ورته وکړي، درته به وایي دوکان نه وزګارېږم، ګاپ ډېر زیات دی، رش ډېر زیات دی. خدای قدرت سره وایي دي مونځ وخت کې جو خلق ګڼی شي که نه، جو مونځ را نه پاتې شي، پته راته ونه لګي، مونځ به دومره تیزۍ سره کوي که ګاک ورته ولاړ دی، ګاک سره به ډېر د مینې محبت خبرې کوي چې دا چل لجي، دا به دومره راغلی، به دومره خرڅوم، تاله به تا سره به دا خوالیکم، دا خوا ډېرې مینې محبت خبرې به کوي. او چې کله الله پاک ته ودرېږي سبحانک الله، دا به تیزی تیزی کوي، دا به ډېر په غصه کوي، دا به ډېر په پریشانۍ کوي، دا به ډېر زر زر کوي چې الله پاک سره خبرې زر زر خلاصې شوې چې دا ګاک سره لاړې. مطلب څه؟ خلقو خبرو له به ترجیح ورکوي، الله خبرو له به ترجیح نه ورکوي. خلق به داسې ماده دارنگی نبی علیہ السلام بے وقت علی ارحام او دارنگی رشتی او تعلقات بطول ختم شی خلق بعد رشتو خیال نساتی خلق بعد تعلقاتو خیال نساتی دخپل ولیانو خیال با نسات رکی گی صرف پیسی خیال بسات رکی گی بدی پیسا منی چی حر سکی گی نو خلق بس صرف دور با صرف پیسی دی پاری مادہ پرس دور با شروع شی نبی علیہ السلام ہوئے وشهادت الزور او دارنگی ته دروغو گوایانی بکیگی دروغو گوایانی با داسی طریقی سر عام شی چی گوا تبا دا پتا انی چی دا کار شی دے کنے دے شی لیکن دروغو گوایی لبرازی
الگات دا گوئی ولی کی وی ذکر کوم زما مرگره دے زما رور دے زما پلار دے زما تر دے زما تعلقات ذکر دا گوئی کوما و شهادت زور دارنگی دروغو گوانی وکی گی پا دی عدالت دنو کی خلق ناس دے تا تبوی تال گوئی کوما 200 روپے برا کئی 200 روپے برا کئی اختلا دا سکر ماسر شده چی یو جی کی دغه مال غوا پکارو غوا سکونه مې مال بدل ته څوک غويو کی اې ته وکاسو ما دې زه بدل وکم ته دا خبر یې دل وې مال دې تر موږ دا تاسو مې شروع ته مې نه کوي 200 روپے 200 روپے مې پتا تا په کچېره کې غوا ملاويږي قران بدلوم کوي قسم بدلوم کوي غوي بدلوم کوي څنګه چې ورته تاوي اقس بزي تا بلې دلوم دا سره نه طالب غوي کوي وشهادت الزور دروغ غواهاني به عام شي قران کې الله پاک فرمایي وَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ الله پاک وی فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ اے خلقو ځان د پلیتین بچ کئ د بوتانو عبادت نه ځان د بوتانو عبادت نه بچ کئ د بوتانو عبادت م کوئ د قبرونو عبادت م کوئ د دربارونو عبادت م کوئ د مزارونو عبادت م کوئ په مزارونو باندې صادر م خوروئ مزارونو نه توافونه م کوئ مزارونو کې منجاوران کیږئ ما قبرونو ته سجدې م کوئ قبرونو تواب م کوئ قبرونو رکوع م کوئ قبرونو ته ټیټیږئ ما دربارونو نه پکا تعالی خو کې په پاکستان کې هم ډېر شه دي هغه لپاره مختلف کسان دي مستقل کسان دي هغه دربارونو حفاظت کوي نبی علیہ السلام الله پاک وی فجتنبوا الرجس من الاوثان ځان بچ کړئ د پلیتینا رجس هغه ګندګۍ ته وی رجس هغه پلیتې ته وی لکه غل ځان د غلو نه بچ کړئ بوتانو عبادت ته غلو وی د دربارونو عبادت ته غلو وی دربارونو ته چیچی گئی ما دربارونو کسی شی مغواړی د الله نه غواړی دربارونو توافون لمزه فجتنبوا الرجس من الاوثان او بیا الله پاک وی واجتنبوا قول الزور ځان د دروغو ګواهی نه بچ کړئ دروغو ګواهی نه مکوئ نبی علیه الصلوة والسلام سار مالی موږ لراغی جومات ته کله چې جومات کې موږ وکړو نبی علیه الصلوة والسلام پاسېده ودرېده صحابه ناست دي نبی علیه الصلوة والسلام ولاړ دی صحابه ورته ګوري چې څه چل وشو څه داسې آیات راغی د دې آیات د نازلېدلو نه وروسته نبی علیه السلام وایي عدلت شهادت الزور عدلت شهادت الزور نبی علیه السلام وایي د دروغو ګوایي چې دا د الله شرک سره برابر کړه یو سړی شرک کوي قبر ته سجدې کوي د هغه ګناه او دارنګي دروغو د ګوایي ګناه دا نبی علیه السلام دا برابر شو نبی علیه السلام درې پیرې دا وفرمایل درې پیرې دا خبره وکړه چې کوم کس د دروغو ګوایي کوي تعلقاتو دپاره رشتو دپاره ملګرتیاګانو دپاره دروغو ګوایي کوي نبی علیه الصلوة والسلام وفرمایل دا دواړه برابر دي الله سره شرک کول او دارنګي دروغو ګوایي کول دا دواړه برابر دي قران کې الله فرمایي یا ایو الذین آمنو کونو قوامین بالقسط اے ایمان والو ودرېږئ کلک شئ مضبوط شئ انصاف مانی او دارنګي گواہی ما کوي کچره تاسو منی گواہی راشین ولو علی انفسکم کتا تاسو منی گواہی راشین سې خبره کوي ولو علی انفسکم اگر الزام ځان منی راشي الزام پتا منی راضی ځان منی راضی نو ځان منی گواہی کا اویل والدین کستا مور پلار منی گواہی کی گواہی کی غلط خبره راضی نو مور پلار منی دا خبره وکا چې زما دا پلار دیږي کی غلط کوي زما دا مور دیږي کی غلط منی لګیا دا حقوق به د مور پلار په خپل ځای منی ساتي لیکن غلطی خبری تو ویسے ہی نوائے مور اپلال حقوق جدی آگا بخفل زمین دی قرآن کی اللہ پا کوئی ولو علا انفسکم اگر کزان منی گوئی رازی اویل والدینی یا مور اپلال منی گوئی رازی ستاپلال اوتر دوالا روان دی برید کی روان دی گٹا کی روان دی پولا کی روان دی ستاپلال پا غلطے منی دی راشا ودری گا مجبک کی ودری گا اعلانو کا زما پلال پا غلطے منی دی زما پلال دا گٹا دا پولا دا برید زما دی پلال ندے گوئیو کا ولو على انفسكم او الوالدين طلب مني گویو کا او دارانگی والاقربین اولنا الله پاک ځان نشرو کا جزان مني گویو کا یوزے کی ودری گئی لانو کا چې ما دا خبره کړی و دا غلطه ده ما دا پولا لاندې کړی و دا غلطه ده دا ګټه می اغستې دا غلطه ده دا ونه می وهل دا ما غلطه کړ دا ځان مني گویو کا او دارانگی چا مني کا مور پلار مني گویو کا والاقربین ستاریش ته دار دیو طرفنا او بل طرف نستا دشمن دی نو کو دشمن دی په هغه دی هغه لګوي کا او وای زما رشتہ دار په غلطه باندې دی ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین ای یکون غنیا او فقیرا
اللہ پاک وای این یکن غنیان او فقیرن که جهدی که سوک مال داره ده غنی ده او که فقیر ده هر یو کس چلی این یکن غنیان او فقیرن که دیگه سوک مال داره ده نو مال داره خیال به امن ساتی او فقیرن یا فقیر ده که سوک گارد والا ده ده گارد والا خیال به نساتی مکانون و بنگلو پلاتون والا ده ده اگه خیال به نساتی جاگیر والا ده جیداد والا ده ده اگه خیال به نساتی تیکو والا ده ده گذار ده ده اگه خیال به نساتی دارن که دولت منده مالدار ده سرمایه دار ده ده اگه خیال به نساتی این یکن غنیان او فقیرن اللہ پاک وی که غنی ده او که فقیر ده خبر به حق کئی که غنی دی او که فقیر دی خبر به الله دی پاره کوي پختو کې متل وای لوړ به روړ دی پاره وو خبر د الله دی پاره به ګورای پختو متل هم دی الله پاک وای کچره تاسو گواہی را لن و شهادت الزور غلطی گواہی یعنی منه گواہی او که غلطی گواہی یعنی ختم شي په دې ملک کې په دې زمګه علاقه کې صرف غلطی دروغ گواہی یعنی ختم شي نو ډیر امن براشي ډیر زیات لوی امن براشي او خلک غلطی گواہی یعنی کینن دا صحیح گواہی کہیں نا ٹول غلط گواہی نے ٹول تعلقات ٹول رشتے ٹول گپ شپ ٹول دے دے پار لگیا دی او کہ چرتا کم جے کہ گواہی ضرورت راشی د صحیح گواہی ضرورت ال تبیا خبر پٹ شی ال تبیا خبر پٹ شی دی دی پار پٹ شی دنیا مفادات دی پار دنیا شی زنو دی پار دنیا رشتو دی پار دنیا قصو دی پار مرگ تیادان تعلقات ال ترا مخ کی شی دا اللہ حکم شات او غرزول شی قران کہ اللہ فرمائے والذین غزال عباد الرحمن دا اللہ بندیان سوک دی والذین لا یشهدون الزور دا آغا خلق دے چی دروغ و گواہی تا نہ حاضری گی سا مطلب مطلب دا ما دا پتا دا یوزے کی فیصلہ دا جرگا دا خلق را جمع شیرے او ما دا پتا ولگ اللہ چی دا طول خلق چی را جمع شیرے یو غریب خلاف را جمع شیرے او غریب خلاف سی جل گئی غلط فیصلہ کی نو ما دا حکم دا دے لا یشهدون الزور دا سی زیادہ بزن زمان دا زیادہ بزن زمان اس سوک بنی سی ہر سری دا حکم دے چی پا دورتے ہونے کی دروغ و مجلس دے دروغ و گوائی دا دروغ و خبری دی والی وارد زی نبزی پابندی دا ہاں دین یک میں ابتیشی چی زم دا طول خلق دروغ دے پار راجع مشی دے زم زم از حق خبر او کم لوکا حق خبر او کولا شی بیادی لار شی بیاد ضروری دے والا فلال او کا حق خبر او نیشی کولے نو بیادی نزی دارنگی و شهادت الزور نبی علیہ السلام وی دا قیامت درات دون مخی با دروغ و گواین عام شی کچیرو کی بدا دمرا ملاوی کی لاش کچیرو تا علتا چرالی سکیس تراغی سا خبر درالا علتا بس صرف دق مرا قنی آوازو کی سوکشتے مالا گوئیو کی پینزی سو کسان با دی خوال راشی روپای بسو راکای گوئی دلکم تب ورطوی قسم با پکی رازی اگوی لس قسمون با کون و پیسی بسو راکای دا زمان پا عدالتونو کی پا کچیرو کی دا ملاوی کی وافر مقدار منی دا دیر شیدی خواه دارنگی وکتمان شهادت الحق نبی علیہ السلام وکتمان شهادت الحق دارنگی حق گوائی چرا حق خبر چرا دا با پٹی کی حق با پٹول شروع شی لما تلبسون الحق بالباطل و تکتم الحق و انتم تعلمون یهودیانو تا اللہ پاک ہوئی لما تلبسون الحق بالباطل ولی حق باطل سر گڑ وڑا وائی ولی حق باطل سر ملاو وائی لکس شگا سمٹ چی ملاو شی شگا سمٹ چی ملاو شی بیتنے بلاک جور شی بیتنے پیلر جور شی بیتنے بی مولینٹر جور شی ولی داس حق و باطل داس گڑ وڑا وائی بیتنے وشی جوڑا وائی کلک مضبوط مکہ وائی کنا لما تلبسون الحق بالباطل ولی حق و باطل گڑ وڑا وائی ولی حق و باطل مکس کوائی ولی حق و باطل رائزے کوائی لما تلبسون الحق ولی یهودیان و نصارا و تاسو حق و باطل گڑ وڑ کو ولی راکارو کو لما تلبسون الحق بالباطل و تکتم الحق و حق بتوائی ولی حق ولی بتوائی و تکتم الحق و حق ولی بتوائی و انتم تعلمون او تاسو بدی خبر خب وائی چدا خبر دا سدا لیکن خدر تا علم دے خدر تا پتا دا خبی پوائی چدا خبر دا سدا بیوم حق بتوائی دیوم حق منی پر دیا چوائے دیوم حق دل منی لاندی کوائے ولی راکار کوائے لما تکتمون الحق بالباطل دا دی یہودیانو کارو اللہ پاک وی یہودیانو دا کارو کو پختو کی وی لوری وی متا تا گوری تی واورا یہودیانو تیوی قرآن کرا لمن تیوی تاسو والی حق پتا وی تاسو والی حق پتا وی تاسو والی حق مکس کوائے تاسو والی حق گڑ وڑا وی قرآن کی اللہ فرمائے ومن اصدمو ممن کتم شادتا عندہو من اللہ سوک دے دیر غد ظالم سوک دے دیر غد ظالم سوک دے دیر غد ظالم دا اللہ پنیز میں نے سوک دے اللہ پاک بخبل ہوئی ممن دا غچانا
کتم شهادتن عنده من الله چه ده سره یو خبره پرته ده ده حق خبره ده سره پرته ده گوی پرته ده ده گوی پتکلا کتم شهادتن گوی پتکلا عنده چه ده سره و من الله ده الله بنزمنی ده الله ده پار خبره و ده الله ده کولو خبره و دو کسان پیرو قیدل دو کسان صلح براتلا ده مظلوم حق پی میراوی ده ده مظلوم حق بخکاره که ده مظلوم تا پی انصاف ملاوی دا لیکن دا خبر اپا ٹکڑا غریب تا پی انصاف ملاوی دا خبر اپا ٹکڑا اللہ وی ومن ازلمو سوک دے دیر غد ظالم سوک دے دیر غد ظالم ممن دا غچانا کتم شہادتن عندہو من اللہ چی گوائی پٹکا چی دسر کم پرتوا دو کسانو خبر رالا یو کس غریب دے آقا منی ظلم کی گی بل مالدار دے طاقتور دے تکڑ دے مضبوط دے نسب والا دے قوم والا دے جائیداد والا دے پیسی والا دے دولت والا دے جاگیر والا دے گاڑی والا دے آقا سر آتا دے خبر رالا غریب سری خبر رالا آقا سیشے نشتی غریب سری نوالا سوک گوائی کے او دتا حق خبر معلوم ہوا داغا حق کارن کاغی دے وجنا داغا غریب حق ختم شو غریب حق لا غریب سر ظلم شو دادا دے حق دا نخ کارا کولو دے وجنا غریب سر ظلم شو انصاف ورد ملاون شو غریب تا انصاف ملاون شو یا غریب نو مالدار ہو لیکن دادا دے حق نخ کارا کولو دے وجنا غریب سر ظلم شو اللہ پاک ومن ازلم دن غد ظالم بخشتے سیدھا گوئی پٹکڑا ولی گوئی پٹکڑا ومن ازلم ممن کتم شہادتا عنده من اللہ نبی علیہ السلام وشہادتا وکتمان شہادتا الحق قیامت نمخ کی با حق گوائی پٹی گی حق خبری با پٹی گی حق خبری با سکنے کی خواہ بیا کہ تکائی تا تب پلا روئے اے لگا دا حق خبری مکہ ہوئے مولا شرون جوڑی گی اے لگا دا حق خبری پرید ہوئے مولا جنگ جوڑی گی ای دا حق تا سر تنشی رسول کرنا مول بردتا ہوئی روح بردتا ہوئی تر بردتا ہوئی ای دا حقون مخ کی خلق دیر ویل یا وسی مو آیا او پخوا بچی چا حق خبر کولا اگر تا بیوی صاحب حق سابق بیوتا ہے صاحب حق یعنی دے حق والا دے سی جنے حق والا دے او چا حق خبر او سوئے نگئی اگر تا دیا کہ کاتم حق کوئی دا حق پتہون کے حق پتہون کے حق خبر سو کئی اگر اللہ پاک اگر اوچھتی اللہ پاک او سوک دے چا نی رزق بندو لیشی نی جن ختم ہو لیشی نی زندگی ختم ہو لیشی نی وجہ لیشی اچھلوں نشو کرے حق خبری کوئی او انصاف بطولو تا ملاوی گی حق پتوائی ما حق کارکوائی ہر زیگی چی گوائی زان من رازی پلار من رازی تر من رازی مارا تا قرآن آیاتو گی بلا نخا وظهور القلم نبی علیہ السلام وی چی آخر وقت کی با قلم دیر کارشی قلم کار بڑیر جات شی کتابون با دیر لکلے کی گی علم با ختمی گی اخبارات با دیر لکلے کی گی اردو پختو انگلیش فارسی عربی اخبارو با شائع کی گی پلکون اخبارونا با شیعہ کی گی اخبارات با دیر لکلے کی گی او دوم ربق زیاد چی ظہور القلم قلم باز دیر زیاد چی مخ کی با چی قلم سر یو کرخا پا یو ملٹ کلے کلے کی دلا آقا یو کرخا پا کمپیوٹر منی پا یو سیکنڈ کلے کلے کی گی تیس ویدر سپیڈ سو دے ٹائپنگ سپیڈ سو دے کتابت با ہم شی لکل با ہم شی خلق با صرف اعتماد با صرف پا کتابت من شروع شی پا لکل من بشروع شی وی با کتاب کی را قلی اخبار کی میں دا خبر علی دللہ ٹی وی کی دا خبر علالا صحافت با ہم شی صحافت با ہم شی ہر سرے با صحافی شی لفافی صحافی بای بل صحافی بای صحافیان بڑیر شی لکل با ہم شی ہر سرے با لکل والا جور شی ہر سرے با دا کوشش کی چیزی لکل والا شوئے بیا میڈیا چرا دا میڈیا یو دم دی خلق و نظر بل طرف تاری دل تا بے غٹا مسئلے او میڈیا بے وڑی کی خبر پورتا کی خلق و تا بے خیرے کی دا دی میڈیا دا یو سترگا نا دا یو سترگا دا ٹک ٹاک اقا دا جال لے اقا دا جال یو سترگا شے دا اقا دا جال لے شے دی خلق و یو دم توجو دل تا بے طول انڈیا و پاکستان میں حملہ کی دل تا بے دو وڑی کی غنی مسئلے پورتا کی اگر یو شروع شی بریکنگ نیوز دا بیا بھی زوتی بریکنگ نیوز زوتی بھائی نو دو بھائی بدل زوت کیسی تالا بچہ رشتے راشی دا آغا خلق دے یو دم دا عوام توجو یو دم دا عوام سوچ یو دم دا عوام فکر دا بلکل بدل کی بل طرف تبی واری تو بورتا بیا قرآن دا قسمون ہے کہ جدا سنے دا قرآن کی راغل لی اگر بینا قرآن کی راغل لی ٹی وی کی راغل لی قرآن پری دا ٹی وی کی راغل لی تو بور قرآن حدیث کی دا سی دا اگر بیا حدیث پری اخبار کی دا سی مالی دل لی بیا بتا دا اخبار حوالی پیش کی گی حوالی با دا اخبار پیش کی گی بہرحال او کم کسان دارنگی یو حدیث بل رضی دا علامی یو علامہ دا نبی علیہ السلام فرمائی دا قیامت نامخ کی بمین اقتراب ساعت ایو سار موت الفجعہ دا قیامت دارا مونمخ کی یو علامہ دا ایو سار موت الفجعہ
اچانک موت براش اچانک مرگ اچانک مرگونه عام شي یو دم مر شو سچلو شو هارت اٹیک ما سره خبر ساری ما سره چیس کله تم خود تر والو اوس دل تناس ٹک ٹاکو موت الفج ادا بڑی شي هارت اٹیک ایکسیڈنٹ بل مسئلہ بل مسئلہ اچانک مرگونه ندی دا بڑی شي دا حادثاتی مر ایکسیڈنٹ دی چوت ہوئی حادثاتی مرگونه اچانک مرگونه دا بڑی شي دا مرورو دا شروع شي بہرحال دا کنے عالمی میں چیزا تننو بھی آگے کی یسو عالمی سے مکی میں ویلی فاغلا چالیس میں مکی پورا کری یو دا چی تجارت با عام شی تجارت با عام شی بازارون با ام نزدی شی دعا او دارنگی زنانا با ام تجارت تروزی زنانا با ام تجارت تروزی اگو با ام کاروبار شروع کی دری اگو با ام کاروبارو نکی جی او دارنگی غلطی گواہیانی بکی جی شہادت زور غلطی گواہیانی غلط دروغ گواهانی به شروع شي خلق عمر به دروغ گواهانی کې سری پاره پیسو دی پاره دنیا دی پاره ماده پرسته دی پاره دولت دی پاره سرور او دارنګي حق خبري چي دي هغه پټيږي گواہی به پټول اصلي گواہی چي دا هغه به پټول شروع شي اصلي گواہی به پټيږي پنځه او دارنګي شپږم دا چې قلم به عام شي قلم صحافت میډیا دا به تیز شي خلق به ټول میډیا پسې رواني شپږ او دارنګي اچانک مرګونه چي دي اچانک مرګ اچانک مو موت نگهانا ناسا پا مرد دا با عام شی و علامی بذر تننوی او چاریس پی مخی ویلی سنتالیس علامات دا قیامت دا راتون مخی فتنو دور چکم دے دا دا اللہ پا فضل سرا ما بیان کری اللہ پاک دی فتنونا دی شزننا منگا تاسو تو مسلمان دی اللہ بچ کی ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم و توب علینا انکا انت التواب الرحیم